په کوټه کې د توخ فاونډیشن لوري مختلفو علاقو کې راشن تقسیم شوی. هر وخت له غم سره ملګری یم، هر وخت له غم سره ملګری یم، کله چې دنیا ته زرغه یم. دغه سلسله به تر هغو فورې روانه وي چې تر څو دا لاک ډون وي. چا سره چې مال زړه دوستي کلا، چا سره چې مال زړه دوستي کلا، چا سره چې مال دوستی کلا، اسے لغ پل زلتا خشڑا لیم.